السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ورونو، موضوع چې خبرې پې کول غواړم ما هیلۍ سقاط ده. تاسو به لیدلي محترم ورونو، په ډېرو علاقو کې د پاکستان افغانستان دغه علاقو کې دا رواج ډېر دی چې کله مړی وشي محترم ورونو، مولیان به یو دایره شانتې جوړه کړي، او دایره چې جوړه کړي بس په لاس کې به داسې قرآن نیولی، قرآن به لاس کې داسې، او دا به یو کپړې نه تاو کړی، کپړې نه تاو کړی، او خلکو ته به ورکوي. هغه وایي چې ما قبول کو، ما د عوام هم زه وایم چې بدقسمتۍ سره هغه غواګانو په شانتې دي. ولې چې پړی پکې واچي او هر ځای ته یې کشکې بس تا سره به ځي. دومره پوښتنه د دې مولا نه نه کوي، د دې قاري نه نه کوي چې مولانا صاحب ته دا کار کې دا څه شی دي روان کړی. تاسو پوښتنه وکړئ، اوس هم چې څومره خلک دا اسقاتونه ماتونه کوي، ته پوښتنه وکړه چې دا مولانا صاحب څه کوي. پوهیږي پیره، موږ به هم پوهیږو چې دا څه کوي. دا دوکه شریفه کوي، دا ګڼکپي کوي، دا دروغ وایي. اصل کې دوی چل څه جوړ کړی دی؟ د عوامو پیسو ته چل جوړ کړی دی. عوامو پیسو ته څنګه چل جوړ کړی دی؟ اولی خلکو ذهنیت داسې جوړ کړی دی چې ته وفات شولې او په تا باندې منځونه و د دې فدیه به ورکړي. په شریعت کې چېرته هم د مونځ فدیه نشته دی. یا مونځ به تا قصدن قضا کړی یا به درنه هېر شوی. نبی سلام وایي چې من نس چا نه چې مونځ هېر شو بس څه وخت چې وکړه دغه دی، بله کفاره یې نشته دی، بس دا څه وخت دی چې قضا یې راوړه. او که قصدن دې قضا کړې، من ترک صلاه متعمدا فقد کفر، کفر ته به رسېدلی، توبه وکړلی. نو د مونځ فدیه په شریعت کې چېرته هم نشته. که نه یو ملا ته ورته وخې څومره فدیه دي، یو مونځ به څومره فدیه ورکوم قرآن او حدیث کې. نو خلکو په ذهنیت کې دا جوړ کړی چې د مونځ فدیه شته. خا د مونځ فدیه چې وشته دی څه به کوو؟ خلکو ذهن یې داسې جوړ کړی چې ګوره دا مونځ چې دی تا سره دې کس نه قضا شوي، مثال لک مونځونه ته قضا شوي دي هسې مثال، او تا سره پیسې چې دا د 50,000 مونځو دي یا د 10,000 مونځو پیسې د سره دي، اوس دا کوټه پوره کول پکار دي، دا کوټه به پوره کوو. اوس به څنګه چل کوو چې پیسې به واچو په قرآن کې؟ نعوذ بالله من ذلک، دا الله کلام سره دروغ ویلي. دا به پیسې به واچو او دا به داسې دایره جوړه کړو چې وام چې ولې احمد ته به دا مثال 10,000 روپۍ دي، دا مو ورکړلې او هغه به موږ ته بیرته راکړي. نو دا 10,000 مونځونه خو لاړ خلاص شو. محمود ته به ورکو، هغه هم خلاص شو. ملا صاحب چې غټ پټ کې وخلې د ټریکټر ټایر قدر، هغه ته به ورکو 10,000 دا خلاص شو. تاسو دې مولا نه پوښتنه وکړئ، دا قرآن چې کله هغه ته ورشي دشي وایي خوله پې خوځي چې ته په چی وایي؟ دا په چی وایي؟ خو دا په اتمن وایي چې بېغیرته، اے بے غیرت څنګه مې دوکه کړلې، څنګه چلونه مې درسره وکړه؟ کنه بل شي خو نشته، دا په سوې دلته ښه دا دایره قبول کی. ګوره محترم ورونو، نبی علیه السلام احادیثو ته که موږ لاړ شو، دین اسلام قرآن ته چړې، سوره مائده کې الله سبحانه وتعالی وایي چې الیوم اکملتو لکم دینکم، دین مرته مکمل کړه. اے په دغه مکمل دین کې دا کار نشته. نبی علیه السلام نه دی کړی، صحابه نه دی کړی، د دین امامانو امام ابو حنیفه رحمه الله، شافی احمد مالک نه دی کړی. دا دروغ تاسو ولې جوړوي؟ نبی سلام حدیث دی وایي، نبی علیه السلام صحابه ته وایي چې تاسو ما داسې دین باندې پرېستی، لیلها کنهارها، شپې داسې ده لکه ورس، داسې صفا دین دی، مطلب مسائل پکې صفا دي. محترم ورونو، زموږ په دین کې د هیلې میلې چل مل نشته. نبی علیه السلام حدیث دی چې قاتل الله الیهود، یهودو ته یې خیری کړي چې دوی حرمت علیهم شحومها، شحوم چې په دې باندې حرام شو، نو بیا څه وکړه؟ فباعوها، هغې راواخیستل، خرڅول به. دا د یهودو کار دی، چل ول، دوکې کول. محترم ورنو، زموږ دین اسلام کې نشته. اے هیبه یو چاته چې ته چی ورکې او بیرته دې غواړي. نبی اسلام ګوره ډېر سخت د دې مثال ورکړی چې لا یرجع فی هیبتی، وایي هیبه کې بیرته دغه نشته دی، واپسی نشته دی. او بیا فرمایي چې ولا عاهد فی هیبته کالکلب یعود فی قیه، وایي داسې دی لکه ته چې چاته یو شی ورکې صدقې شکل کې، هیبه کې، او بیرته دې غواړي لکه سپی چې قی څټي. نو دا ظالمان وایي قی څټلو کې خو سباک نشته، موږ یې څټو. بس ټول کار ستاسو همدا دی، قی څټل او دا تاسو کار کوئ. محترم ورونو، هیلې میلونه شریعت منع کړې ده. ګوره دوی خپل کتاب دی فتاوا عالمگیری، زما لاس کې دا شپږم جلد وروسته پروت دی. شپږم جلد کې محترم ورونو په 290 صفحه کې لیکي، وایي چې كل حيلة يحتال بها الرجل، يو كس دي چه هيلي كي پا غباني دخلكو مال و داخلي، و دا طول حرام دي چه كي دوكي
چل ولی په دې کې دوکه ده، چل ول خپل کتابونه هم دا لیکي. نو محترم ورونو، په دین اسلام کې هیلی میلی نشته، چل ول نشته، دوکې نشته، د نه ځان ساتل دي. دا بعضې مقلدین بعضې حوالې پیش کوي محترم ورونو، د دغه باره کې د هیلی اسقاط باره کې. هلکه څه دی؟ وایي قرآن کې راځي چې ایوب علیه السلام ته الله سبحانه وتعالی وویلي چې دغه وکړه، خپلې ښځې باره کې قسم کړی و چې سل دغه به یې زه وښمه، لختې به یې وښمه، او بیا ورته ویلي چې دا ټول یو ځای کوه. هیلی ورښودله. ای د محترم مسلمان ورنو، مونږ خو مسلمانان یو، زمونږ دین د ایوب علیه السلام دین نه دی، زمونږ دین اسلام دی. د ایوب علیه السلام په دین کې د قسم کفاره نه وه، زمونږ په دین کې کفاره شته. خو ایوب علیه السلام ویلي چې وښمه به ښځې بوډۍ وه. نبی علیه السلام دا کار کړی دی، ترحم د وجې نه هغه ګزاره د لختو یو ځای پرې وکړو. دې کې هیله د کوم ځای نه راغله؟ کوم ځای نه پکې هیله راغله؟ دا خو دین د ایوب علیه السلام، او زموږ دین کې خو هغه دی د قسم کفاره شته دی. خو بیا وایي، وایي دغه چې دی یوسف علیه السلام چې خپل ورور ته دغه یخې وه په بورۍ کې پیاله یخې وه، او دا ټول د الله سبحانه وتعالی طرف نه دا شوي وو. هغه ته وحي ویل کېږي، دا د الله سبحانه وتعالی حکمت و. الله سبحانه وتعالی هر څه کولی شي. مسلمان دپاره دروغ ویل دا جایز نه دی، قتل جایز نه دی. خو تاسو وګورئ په قرآن کې خضر علیه السلام هغه ماشوم مړ کړ. د چا په حکم یې مړ کړ؟ د الله په حکم یې مړ کړ. نو سبا به موږ راپاسیږو او ماشومان به مړ کړو، ځکه چې خضر علیه السلام مړ کړي دي. دا یوسف علیه السلام ته دا ټول خبرې الله سبحانه وتعالی ورښودلې چې ګوره، ته د هغوی په دین کې تاغه نشي رانیولی. اصل کې حقیقت دا دی، وایي په ذریعه باندې پوه کړو که ته چېرته دا نیول غواړې، دا ټول حکمتونه او طریقې ورښودله چې په دغه دغه طریقې سره به وکړي. دا د الله وحی وه، الله ورته دا خبرې وکړي. ته اوس په الله باندې اعتراض کې، نعوذ بالله من ذلک. سبا به راجګ شي او خلکو ته به سجدې کې، او وایي به چې الله سبحانه وتعالی امر کړی و آدم علیه السلام مطالق چې سجده ورته وکړه. نعوذ بالله من ذلک. سبا به راجګ شي خور سره به نکاحګانې کې، وایي به چې آدم علیه السلام په شریعت کې دا کار الله اجازه ورکړی. دا جاهلانو دلایل دي. روخه یو دلیل د قران نه، د حدیثو نه، د صحابو نه، د څلورو امامانو نه، چې دغسې د بې غیرته په شان د کینه په یو دایره کې یو سر دې ټیټ نیولی، یو قرآن واخله او بل ته مې ورکړه، بل ته مې ورکړه. دا روخه یې ته چېرته؟ ایوب علیه السلام کړی دی، او یوسف علیه السلام چې دا جارو وخلې وه. خو د بدعتیانو دلایل هم دایي محترم ورونو، ټول دلایل چې وګوري، وسیله کې چې وګوري، یهودیانو چې دا کار کړی، دلیل یې څه دی؟ یهودیان. عید میلاد کې چې وګوري، ابو لهب چې دا کار کړی، نو دلایل د بدعتیانو ټول ابو لهب او یهودیان دي، ځکه قرآن او حدیث سره شته نه دی محترم ورونو. محترم ورونو، د دوی ټول کار هغه د افریدي دی، وایي افریدي تلی او یو چاته د زکات پیسې ور وړې وې، خو د غنمو نه لندې ورکړې وې. غنمې پسې رایخي او هغه لندې پیسې وې، نو هغې ورکړې. ورته دا قبوله کړه. هغه ورته وویل چې بس قبوله مې، ورته وویل چې دا ارمانې خرڅې نه. بس ورته وویل چې ولې نه خرڅومه؟ پیسو باندې ته واخیسته. وایي خلام هم دوکه که، الله هم دوکه که. نو دا ظالمان دي، الله دوکه کوي، نعوذ بالله، الله دوکه کوي. ګوره محترم ورونو، زما په تا باندې قر شي، او دا مولا راونیسي. دا مولا په دې خبرو کې خپله رانیسي، دا بدعتیان نه دي رانیسي. ورته ستا په چا باندې قر شي، او کس تا ته روپۍ راوړي، مثال ستا پرې 10,000 روپۍ قرض دی، زر درته راوړي، او درې کې تا ته وایي چې دا واخله او بېرته یې ماته راکړه. زر کمې شوې، دا واخله او ماته یې بېرته راکړه، زر کمې شوې. نو مولا به درته وایي چې ښه، ما سره دا کار کې، دا دوکې ما سره کې، وظالمه وبدتي. نو ته چې الله سره دا دوکې کې، د الله سبحانه وتعالی نه یېرېږي. خیرات ورکې، د خیرات نه هم څوک نه منې کې. خیراتونه وکړي، خو په ښو طریقو یې وکړي. یو مسکین کونډې ته ورشي، یو کویه پرې وکاږه، یو مسجد پرې جوړ کړه. خو دغه بدعتیان ته دا مالونه مه ورکوئ، نه هم صدقې کېږي، نه خیرات شته، هسې ګناهګار شوئ.